اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن به مونږه انورس کانسپټ ایکسپلین کوو مونږه الریډي ساين کاس ټینجنٹ ویلیوز ایکسپلین کړی دي نن به دا انورس کانسپټ مونږه ایکسپلین کوو څنګه مونږ ته الریډي پته را ده زموږ لیکچر 1 شوی دی چې مونږ الریډي ایکسپلین کړی دی په ټریکس باندې چې sin 0 degree is equal to 0 sin 30 degree is equal to 1 over 2 sin 45 is equal to 1 over under root 2 sin 60 is equal to under root 3 divided by 2 او sin 90 is equal to 1 نو دا مونږه خبا قاعده ایکسپلین کړی دی اګه تاسو کتل غواړئ نو لیکچر 1 ته لاړ شئ نن مونږه دا ایکسپلین کوو عام طور زموږ سره په ام سی کیوز کې راشي sin inverse 0 sin inverse 1 over 2 sin inverse 1 over under root 2 sin inverse under root 3 divided by 2 او sin inverse 1 نو دته دا ویلیوز لیکل غواړي په دې انورس کې دا لوجیک ته چې څنګه دلته کې وی چې د ساين دا انګل دا د ویلیو سره نو د انورس مطلب دا دی که زمون سره دا پلانکی ویلیو د ساين نو دا کومه انګل لا کوي دا غي الټه خبره شو لکه مثال په تور کدلته وکته شي نو ساين 30 برابر دی د 1 over 2 نکه سو کوئی چې دا 1 over 2 ویلیو د ساين په لحاظ سره کومه انګل دا نو سبویم 30 د انورس کانسپټ وای نو که ساين 30 ډیګري 1 over 2 دی نو ساين انورس 1 over 2 به د 30 ډیګري برابر نو که تاسو ته دا ویلیوز د مخ کې نه پته او زه دې ستاره شم نو خبره به سمپل شي څنګه sin inverse 0 is equal to 0 ولی sin 0 ډیګري د 0 برابر کراشي چې sin inverse 1 over 2 یعنی ته موږ 0.5 هم وایو په ډیسیمل کې sin inverse 0.5 نو دا برابر شي د 30 ډیګري ځکه sin 30 د 1 over 2 برابر دی sin 30 انګل ویلیو 1 over 2 دا د دې مطلب دا شو بل چې sin inverse 1 over 2 ویلیو د کم انګل د نو هغه 30 دا this is inverse concept دغه شانتي کدلته کوم ګورو sin 45 د 1 over under root 2 برابر دی نو sin inverse 1 over under root 2 به د 45 ډیګري برابر sin 60 ډیګري برابر دی under root 3 divided by 2 نو sin inverse under root 3 divided by 2 به 60 ډیګري مونږ راځي او sin 90 د 1 برابر دی نو sin inverse 1 به د 90 ډیګري برابر دی نو د نن پستا پکار دی چې موږ دا ویلیوز یاد وساتل شي چې sin inverse 0 د 0 برابر دی sin inverse 1 over 2 د 30 ډیګري برابر دی sin inverse 1 over under root 2 د 45 ډیګري برابر دی sin inverse under root 3 divided by 2 60 ډیګري برابر دی او sin inverse 1 is equal to 90 ډیګري برابر دی امید دی چې دا ویډیو بس تاسو خوښوي نو زموږ تاسو دا ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د خپل ملګرو سره دا شیر کړئ والسلام